تازه خبر د پاکستان پروپاګاندا ناکام شو. د امیر خان متقی او هندي وزیر ترمنځ ټلیفوني اړیکه او په مهمو مسایلو خبرې. طالبان څنګه خپلواک بهرنی سیاست مخ ته وړي. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. په داسې حال کې چې څو ورځې وړاندې پاکستاني رسنیو خبر ورکړ چې طالبانو د هېواد ځانګړي استازي سره ژمنه کړې چې هند سره به اړیکې کموي، خو ښکاري چې دا تش پروپاګاندا او د هند او افغانستان ترمنځ د اړیکو خرابولو هڅه ده. تازه خبر دا دی چې د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی او د هند جمهوریت د بهرنیو چارو وزیر جی شنکر ټلیفوني خبرې وکړې. امیر خان متقی او ځل بیا د پهلګام ترهګریز برید په سختو ټکو غندلی دی. په دې مکالمه کې د دوه اړخیزو اړیکو پر پیاوړتیا، تجارت او د ډیپلوماټیکو اړیکو د کچې په لوړولو خبرې وشوې. د هېواد د بهرنیو چارو وزیر هند د سیمې مهم هېواد او له افغانستان سره اړیکې تاریخي وبللې او هیله څرګنده کړه چې دا اړیکې لا پیاوړې شي. د بهرنیو چارو وزیر د متوازن سیاست په خپلولو سره ټولو لورو سره پر مثبتو اړیکو ټینګار وکړ. مولوي امیر خان متقی همداراز افغان سوداګرو او ناروغانو ته د هند د ویزو په ورکړه کې د اسانتیاو او په هند کې د افغان بندیانو د خلاصېدو او هېواد ته د راستنیولو غوښتنه وکړه. نوموړي وویل چې افغانستان خپلواک بهرنی سیاست لري او د هیڅ هېواد تر اغېزې لاندې نه دی. د هند د بهرنیو چارو وزیر ښاغلي جی شنکر هم له افغانستان سره د هند اړیکې تاریخي وبللې او زیاته کړه چې هیواد به له افغانستان سره خپل همکارۍ ته دوام ورکوي او په سیاسي او اقتصادي برخو کې پر ګډ کار ټینګار وکړ. ښاغلي جی شنکر همدا ډول د بندیانو قضیو ته د ژر رسیدنې او د ویزو په برخه کې د اسانتیاو راوستلو ژمنه وکړه. دواړو لورو د چابهار بندر په پراختیا هم ټینګار وکړ او ویل چې د دواړو هیوادونو ترمنځ به سوداګري لا پراخه شي. اما افغانانو بیا د هند سره د اړیکو ښه کولو برخه کې د طالبانو هڅې ستایلې دي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.